بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه پوینټر سٹارټ کړی او په پوینټر کې مونږ وکتل چې کریکټر ټایپ پوینټر مونږ سره ریکوایرډ دی چې ایډرس سټور کړي د کریکټر ټایپ ویریبل والا. بیا د فلوټینګ پوینټ ویریبل دپاره مونږ سره څه ریکوایرډ دی؟ فلوټینګ پوینټر ویریبل ریکوایرډ دی. د انټیجر ټایپ ویریبل د ایډرس د سټور کېدو لپاره مونږ سره انټیجر پوینټر ریکوایرډ دی. اوس آیا داسې یو جنرلایز پوینټر شته چې موږ سره کیپیبلیټي پکې وي چې سټور کړي په ځان کې انټیجر فلوټ کریکټر دا ټول؟ نو هغه جنرلایز پوینټر نه موږ سره څه دی؟ دا موږ سره وایډ پوینټر. وایډ پوینټر یو داسې پوینټر دی چې په دغه کې کیپیبلیټي شته د څه شي؟ په دغه کې کیپیبلیټي شته چې سټور کړي څه؟ آل ټایپ ایډرسز. آل ټایپ ایډرسز څه مطلب؟ که زه مثال د دغه انټیجر ټایپ ایډرس وغواړم چې زه دا سټور کړم، دا ما سره په دغه وایډ پوینټر دغه کې سټور کیدی شي. که زه وغواړم چې د دغه پوینټر ما سره چې کوم ایډرس دی زه دا سیو کړم د دغه ویریبل والا، دا په وایډ پوینټر کې سیو کیدی شي. که زه وغواړم چې د دغه کریکټر ټایپ ویریبل ما سره چې کوم ایډرس په میموري کې نسی یا په کوم ایډرس باندې یا په کوم هیکزاډیسیمل ایډرس جنریټ کیږي از سټور کړم، نو هم ما سره څه کیدی شي؟ دا وایډ پوینټر کې سیو کیدی شي. اوس دا مونږ چې د کوم درې وړه ویریبل دي دا په سیریز وایز کې دا مونږ انیشلایز کوو. دا پی ټي آر ویریبل د نم نه د دغه نم ایډرس نه د اف نم ایډرس نه او د کریکټر چې کوم ایډرس ته دغه نه اول به څه وکړو؟ مونږ به د درې وړه چې کوم ویریبل دي دا به د چې کومې کانسټنټ ویلیو دي دا به مونږ د کانسټنټ نیومریک ویلیو نه مطلب د کانسټنټ ویلیو نه به دا څه کړو؟ انیشلایز کړو. دا کې ما کانسټنټ انټیجر ټایپ ویلیو واچوله، کانسټنټ انټیجر. دلته به زه څه وکړم؟ دلته به هم زه واچوم کانسټنټ، ما سره یو کانسټنټ ویلیو به راشي. کانسټنټ ویلیو هغه کانسټنټ ویلیو ما سره کوم ټایپ والا ده؟ فلوټ ټایپ والا ده. دغه نه علاوه ما سره چې دلته کوم د لاست ویریبل دی په دغه کې به هم زه کانسټنټ واچم، خو کوم ټایپ کانسټنټ به واچم؟ دلته به زه واچم کریکټر ټایپ کانسټنټ به واچم. دا کې ما کریکټر ټایپ کانسټنټ واچله. دا خو ما سره د کانسټنټ انیشلایزیشن وشو. اوس چې کوم کریکټر انټیجر ټایپ ویریبل دغه انټیجر ټایپ چې کوم ایډرس دی دا مونږ سره څه کیږي؟ دلته مونږ اساین کړلو دا ایډرس د څه شي والا ایډرس مونږ اساین کړو دغه انټیجر ویریبل چې کوم مونږ سره نم دی د دغه نم ویریبل چې کوم ایډرس دی دا مونږ اساین کړلو د وایډ پوینټر ته. دا وایډ پوینټر مونږ سره څه پی ټي آر ته او مونږ ویلیو چې په وایډ پی ټي آر کې دا کیپیبلیټي شته چې هر قسم ایډرس دا په ځان کې سټور کولی شي. اوس په دا مونږ دواړه وکسو چې آیا د په دغه نم کې چې کومه نمبر دی دا ورسره د دغه کوم ایډرس دی دلته مونږ په پرنټ باندې وکتل. دغه نه بعد به مونږ څه وکړو؟ مونږ به دغه نه بعد چې د کوم پی ټي آر ویریبل دی په دغه کې به دا به مونږ انیشلایز کړو. د پرنټ کېدو نه پاس دا مونږ ری انیشلایز کړو مطلب زوړ ایډرس پتې واش آوټ کړو ځکه چې دا یو سنګل ویریبل دی نو سنګل ویلیو په ځان کې سټور کولی شي. نو په دغه کې مونږ په دغه لیول باندې یو فلوټینګ نمبر چې کوم ایډرس دی هغه پکې مونږ اساین کړلو د څه شي ته؟ د وایډ پوینټر پی ټي آر ته. دلته مونږ سره په د وایډ پوینټر پی ټي آر کې د چې کوم د فلوټینګ نمبر ایډرس دی هغه پکې مونږ اساین کړلو. دغه نه بعد مونږ څه کړو؟ دواړه هم پرنټ کړل. دا نمبر هم پرنټ کړلو او د دغه چې فلوټینګ پوینټ نمبر کوم دی د دغه کوم ایډرس دی دا هم پکې کړلو. دغه نه پاس مونږ څه وکړو؟ دا مونږ اساین کړلو څه شی؟ یو ایډرس. کوم یو ایډرس؟ یو کریکټر ایډرس دی مونږ سره کریکټر ویریبل ایډرس دی دا مونږ اساین کړلو څه شي ته؟ یو وایډ پوینټر ته. هغه وایډ پوینټر له مونږ نه ما څه ورکړي؟ پی ټي آر ورکړي. هغه نه بعد هم څه وکړو؟ کریکټر هم پرنټ کړلو او د هغه ایډرس هم پرنټ کړلو. دا به راشو دلته به مونږ کمپایل کړو. کمپایل هم کړلو چېرته پکې ایرر نشته چې نشته پکې دو ځله مې رن کړلو. چې رن مې کړلو نو تاسو کتای شو اولنی چې کوم نمبر دی هغه نمبر او په کوم ایډرس باندې راغلی آ ایډرس. دویم چې کوم نمبر دی آ نمبر او ورسره چې په کوم ایډرس باندې راغلی آ ایډرس. دریم چې کوم مونږ سره کوم مطلب نمبر دی او سره چې په کوم ایډرس باندې راغلی او ما ایډرس. نو اټ مین چې وایډ پوینټر باندې مونږ څه وکړلو؟ دا درې وړه ایډرس دی یو بل نه ډیفرنٹ دی. ګوره دا کې لاس کې 34 دی دغه کې 30 دی دغه کې 2f دی. اټ مین چې درې وړه ډیفرنٹ دي چې ډیفرنٹ دي نو درې وړه ویریبل په ډیفرنٹ ایډرس باندې دي او هغه ډیفرنٹ ایډرسز مونږ دلته وکتل چې دا بالکل ایگزیکټلی مونږ سره په میموري کې درې مختلف قسم ځایونه ریزرو شوي دي او دا درې وړه مونږ اساین کړل دا انټیجر پوینټر ویریبل چې کوم مطلب انټیجر ویریبل دی د دغه چې کوم ایډرس دی دا مونږ د وایډ پوینټر ته. بیا د فلوټینګ ویلیو چې کوم ویریبل دی دا هغه مونږ اساین کړلو د وایډ پوینټر ته او بیا د کریکټر ویریبل پوینټر مونږ اساین کړلو د وایډ پوینټر ته. نو په دغه سمپل وایډ پوینټر کې دا کیپیبلیټي شته چې په یو ټایم کې ځان کې د مختلف قسم ټایپ چې کوم ویریبل دي ډیټا ټایپس دي د هر ډیټا ټایپ د چې کوم ایډرس دی دا ایډرس په ځان کې څه کړی شي دا ځان کې سیو کولی شي.
نو هوپفولي چې تاسو ته به د وایډ پوینټر چې کوم مطلب هغه مین مقصد دی یا مطلب د څه شي دپاره استعمالیږي چې دا به تاسو ته کلیر شوی وي کلیر شولې ورته مخکې به لاړ شو مخکې موږ سره څه شی دی فار ایگزامپل دلته موږ شی وکړلو موږ ډیمونسټریټ کوو ډي ریفرنسینګ اپریټر ډي ریفرنسینګ اپریټر نارملی موږ سره چې د کوم سټیریټ دی وخته ما تاسو ته څه ویل امپرسنټ ګوره دلته چې د کوم د ا نه مخکې راغلی د اینډ دغته موږ څه یو دغته موږ یو امپرسنټ اپریټر دی موږ سره دی امپرسنټ اپریټر ورسره دلته چې د کوم سټیریک راغلی دی دا سټیریک ته موږ څه یو دغته موږ یو ډي ریفرنسینګ اپریټر دا ډي ریفرنس اپریټر دی نو دا ډي ریفرنس اپریټر موږ یوز ګورو چې دی موږ سره څه شی کوي نارملی کله هم چې زه دلته څه شی وکړم دا اینډ یوز کړم نو په دغه باندې څه شی وشي دغه باندې چې د بي کوم ایډرس دی د بي ایډرس اساین شي څه ته دغه پوینټر ویریبل پی ټي آر ته دلته موږ سره پوینټر ویریبل شی پی ټي آر خو بیا دغه نه بعد دلته څه شی دی دلته موږ سره په یو سپیسیفیک دغه څه مطلب دی مطلب دا چې موږ سره په دغه پی ټي آر کې یو ایډرس دی چې په کوم ایډرس باندې موږ سره پروت دی په هغه ایډرس باندې څه شی واچوه یو ویلیو واچوه مطلب دا اساین کا ویلیو څه شي ته یو لوکیشن ته چې په هغه لوکیشن باندې څه شی لګېدلی دی په هغه باندې لیبل لګېدلی دی یا مطلب دا چې د کوم ایډرس یې ما سره سیو شوی په څه شي کې ما سره یو ایډرس سیو شوی دی په څه شي کې په یو پوینټر ویریبل کې چې پی ټي آر 1 دی دغه نه بعد به ما سره دلته څه شی وشي ما دویم یو انټیجر ټایپ ویریبل مطلب موږ نارملی دغه نه مخکې که تاسو خیال وکړو دا به موږ څه شی کړلو موږ به په یو ویریبل کې ډیټا اخیسته دغه او ما سره فار ایگزامپل دلته چې کومې موږ سره لیټ چې شی دی ا او په دغه ټیم کې د امپرسنټ پی ټي آر یا د سټیریک پی ټي آر دا سیم مطلب دی مطلب دا چې دا ما سره څه شی دی په میموري کې یو هیکزاډیسیمل ایډرس باندې لیبل دی دا څه شی وښیي دا پی ټي آر کې یو ایډرس پروت دی په هغه ایډرس باندې چې کوم لیبل لګېدلی دی نو ما سره د ډي ریفرنسینګ کې موږ سره نو دلته ما څه وکړلو په دغه کې مو دویم پیره په هغه سپیسیفیک لوکیشن باندې چې په کوم باندې لیبل څه شی لګېدلی دی په هغه باندې لیبل لګېدلی پی ټي آر په هغه ایډرس باندې ما سره څه دا ویلیو پوټ کا نو په دغه باندې به څه شی وشي هغه ویلیو به پوټ شي او اصل کې په دغه کې مونږ که دلته تاسو خیال وکړو د ا او بي چې کوم لوکیشن دي یا کوم ایډرسز دي دا ورته مونږ اساین کړي دي نو دا چې کوم ځای ته پوینټینګ کې په هغه سپیسیفیک لوکیشن باندې ویلیو یو واچوه او دوی بیا مونږ څه کړی په میموري کې چې کوم باندې لیبل پی ټي آر لګېدلی یا په پی ټي آر کې یو سپیسیفیک ایډرس دی په هغه ایډرس کې چې کومه ویلیو اره واخله او په یو ایډرس باندې چې موږ سره په لیبل څه لګېدلی دی مطلب په پی ټي آر کې یو بل ایډرس دی په پی ټي آر 2 کې چې په هغه باندې هر لیبل لګېدلی دی دا دواړه ویلیو سره په خپل کې څه شی که سم اپ کا او بیا یې ما سره څه کې په دغه ویریبل سم کې واچوه دغه نه بعد موږ دلته څه شی کړی دی مطلب دا چې په پی ټي آر څه شی دی دا یو سپیسیفیک ایډرس دی په دغه باندې څه شی دی یو ایډرس په دغه کې سټور شوی په هغه ایډرس کې چې کومه ویلیو ده هغه ویلیو دلته پرنټ کا بیا پلس پرنټ کا بیا دا یو ایډرس دی په دغه ایډرس کې یو ویلیو ده نو هغه ویلیو څه شی کا هغه ویلیو پرنټ کا نو دا دواړه ویلیو پلس او بیا ورسره ایکول نو چې دلته موږ د دغه کوم سم دی دا م الریډي اساین کړی ګوره دلته که زه تاسو ته لږ ایکسپلین کوم فار ایگزامپل ویلیو دغه داسې مقصد دی ویلیو ایټ ایډرس چې کومه ویلیو پلس ویلیو ایټ ایډرس نو مو سره په څه شی اوس په دغه ایډرس باندې به مختلف چې کوم قسم رن ټایم باندې ویلیوز ور کوم لیټس دلته مو څه ور کړه 4 پلس 4 مو ور کړله او دا 4 مو سره په یو سپیسیفیک ایډرس کې سیو شوله او دا 5 یا 6 چې کومه ویلیو دا مو سره په یو سپیسیفیک ایډرس کې سیو شوله نو زه دا ډایرکټلی نه بلکې زه دا انډایرکټلی د پوینټر په تھرو باندې اکسس کوم او بیا په زه څه کوم د ارتمیټیک اپریشن کوم نو په د ارتمیټیک اپریشن باندې په دغه ایډرسز باندې چې کومه ویلیو پرته دغه ویلیو به څه شي سم اپ شي او په دغه ویریبل اس کې به راشي دلته بیا زه څه کوم یو پوینټر ویریبل دی چې په هغه کې یو ایډرس دی په هغه کې یو ویلیو د ویلیو پرنټ کا بیا څه شی دی ما په دلته په ډبل کوډ کې پلس سیمبل ور کړی دی دا به دا پلس سیمبل پرنټ کی بیا دغه نه بعد څه پرنټ کا یو ایډرس دی پی ټي آر 2 په هغه ایډرس کې یو ویلیو پرته دا ویلیو پرنټ کا مطلب دلته به ایډرس نه پرنټ کوي په ایډرس چې کومه ویلیو پرته یې هغه به پرنټ کی دغه نه پاس ما په ډبل کوډ کې ایکول ور کړی او په سم کې مونږ څه کړی په دوو ایډرسو باندې چې کومه ویلیو پرته وه هم سم کړی و مونږ یې ساین کړی ده څه شي ته دغه اس ویریبل ته نو دلته به مونږ سره سمیشن کې چې کومه ویلیو راسي فار ایگزامپل 4 5 ایکول ټو دا 9 برابر دی نو مونږ سره به ریزلټ داسې راشي دا پروګرام به کمپایل کړو که چېرته ایرر پکې وي سینټیک سیمنټیک یا مطلب یې مونږ سره لینکینګ ایرر نو به مونږ ته وښیي که نه وي پکې نو دا به کمپایلیشن نه بعد ایگزیکیوټیبل کوډ ته واوړي کمپایل مه کړلو
په کمپایلیشن کې تاسو وکړو څه ایرر پکې رانغلو دلته یې څه وکړو دلته تاسو کتای شو ما ورته هایلایټ کړلو دا یې ما سره یو ایگزیکیوټیبل کوډ جنریټ کړو دا ایگزیکیوټیبل کوډ موږ په F10 کې باندې رن کولای شو چې په دغه پات باندې لوډ شو دلته د کمپلیټ پات یې ور کړی دا او ځنه مې موږ سره رن کیږي او په دغه ایډیټر کې مې موږ سره دا کیپیبلیټی شته چې دا ځنه رن کیږي نو دا ځنه ما رن بټن وولو دا مرن کړلو یی چې یو نمبر انټر کړ فور ایگزامپل ما چې ورکړو 30 مو ور کړلو او بیا ما 40 ور کړلو نو دا به څه کیږي دا یو نمبر دی چې په میموري کې په یو لیبل باندې چې په باندې لیبل باندې ما فور ایگزامپل num1 او num2 لګالي په هغه ایډرس باندې به سیو شي او هغه ایډرس ما د پوینټر ویریبل ته اساین کړي نو په پوینټر ویریبل کې په دغه ایډرس چې د کومې دا دوی ویلیو دا سم کا او بیا چې شي ته اس ته اساین کا انټر مکړو نو دلته تاسو کتای شو په 30 او په 40 باندې ما سره څه وشو دا پلس اپریشن وشو دغه ریزلټ چې کوم دی 70 راغلو نو د موږ سره څه دی اپریشن موږ وکړو اون د بیسس اف څه پوینټر ویریبل په پوینټر ویریبل کې د نن چې کومه ویلیو کلم چې تاسو د پوینټر نه ایډرس نه بلکې موږ ته څه راخلو هغه ویلیو راخلو نو لپاره موږ سټیریک اپریټر یوز کوو او دغه سټیریک اپریټر ته موږ په پروګرامینګ کې څه ډی ریفرنس اپریټر یو او چې کوم امپرسنټ دی امپرسنټ موږ سره دغه ایډرس اف اپریټر ورته یو نو په ایډرس اف اپریټر باندې موږ د یو ویریبل ایډرس راخستای شو او په ډی ریفرنس اپریټر باندې چې په دغه ایډرس کې کومه ویلیو پرته یې هغه ویلیو راخستای شو امید دی چې اوس پرته کلیر وي